السلام علیکم. زما سره خان تاسو ګوري قام ټي وي قدرمن کو تنکو په پاکستان تحریک انصاف کې دنه داس خلک تي چې هغه د شیر افضل مروت خلاف تي او هغه د عمران خان په ذریعہ باندې شیر افضل مروت لې وارننګ ورکو. عمران خان ولا سو وارننګ ورکو په کومو دوو وجوهاتو باندې ولا وارننګ ورکو. آیا شیر افضل مروت په هغه خبره وس منی د عمران خان خلاف بزي نه بزي د عمران خان اډر فالو کوي کنه؟ په دغه باندې سره خبره کومه. دا دوه پوینټ سي دي، دوه خبرې سي دي. اگر سره مخ تقدم دي سره سره عمران خان چې کم دي محمود جگزئی فائنلی خپل لیډر چې کم دي هغه ومنلو، څنګه یو گرینڈ الائنس جوړولو اعلان هم وکړو، په دې کم کم پارټي شاملې د څه د پاره دي، دا مکمل معلومات سره چې کم دي مخ تقدمه ټول مخ کې شیر افضل مروت دي معاملې ته راشو چې دا څه واقعیه ده. مسله دا چې شیر افضل مروت چې کم دي سورز مخ کې تاسو ولیدلو چې درې کسان نمونه راغله چې دا د عمران خان فوکل پرسن چې کم دي هغه مقرر شو، یعنی د عمران خان په کم جیل سپرنډ او عمران خان دوی دوه کې نسل او دوی یو لیست تیار کو د درو کسانو چې دا درې کسان به ټیکي هغه خبره چې څوک به د عمران خان سره ملاقات کوي کله به ملاقات کوي دا مختلف معاملات چې کوم دی د جیل هغه ټیکي نو دغه لپاره فوکل پرسن چې کوم دی هغه عمران خان مقرر کړ درې کسان او هغه کې یو میر نیازی او یو چې کوم دی شیر عبد المروت او یو بیرستر ګوهر علی دا درې کسانو فاینل لیست کوم دی هغه جاری شو. بیا واقعیت د سراغ لچې دا غینه پس د عمران خان سره په پاټه کې دنه، یعنی په پاکستان د حساب کې دنه داسې خلک دي چې هغه د شیر افضل مروت خلاف دي، یعنی هغه کاری ته نه راځي خو پټ په پټه یعنی په بیک باندې هغه د شیر افضل مروت خلاف دي او ډېر یو کافي حد پورې مختلف کمپینز هم د خلاف چلیدلی دي. داخل دا ولي خلاف دي پیغام خبره کو او دغه خلک چې کوم دی لاړل د عمران خان سره ملاقات وکړو او د عمران خان ته وویل چې کم پوکل پنس پرسن دی شیر افضل مروت هغه چې کوم دی هغه چینج کو په عمران خان باندې، یعنی داغه په ځای شبلی فراز واغستلو او د عمر نیازی په ځای باندې چې کوم دی هغه عمر ایوب چې وس اپوزیشن لیډر دی د پوزیشن او د پاکستان د تحریک انصاف چې کوم دی قائد حزب اختلاف دی هغه چې کوم دی مقرر کو داغه په ځای او بیرستر ګوهر دی. شیر افضل مروت چې کوم دی یو مسله دغل تراله چې هغه فوکل پرسن نه وستلو عمران خان چې کوم دی هغه لری کړو دغه نه او داغه په ځای چې کوم دی شبلی فراز مقرر کو داغه خلکو په خوخه باندې. بیا دویمه خبره هغه د اول شوله چې کم سوشل میډیا ټیم شیر عبد المروت جوړولو، یعنی جوړول جوړ کړی دی خو باغی باندې کار کم دی شروع دی، مختلف خلک تقریبا په کم واتس اپ ګروپ ته پاغي کې تقریبا 6000 کسان دا سر مکمل شو، ټویټر چې کم دغه نه پاغي 1500 کسان دي دا، نو داسې یو ټیم چې کم دی هغه وی ځ خپل جوړوم سوشل میډیا خپل نه بلکې د پارټي لپاره او باغه مقصد چې کم دی پارټي لپاره دی نوجوانان تکړه کسان نه مخته کول دي خو داسې خلک دي چې هغه دغه خلاف دي نو دغه کار ته هغه نه پریدي. نو دې چلو شو چې هغه دغه اعلان وکړو سورز مخ کې شیر عبدالمر تاسو بم کتلی چې هغه ویل چې زما ته تقریبا 10000 داسې کارکونان د پاکستان د تحریک انصاف په کار دي ینګ نه جوانان چې هغه په هر سخت کې په لاټي چارج کې په شیلینګ کې په هر قسم دوران کې څنګه چې نو مې واقعیات شو باغي مختلف انسیډنت مخ لراله چې په دې سي واقعیاتو کې زموږ سره بیک باندې ولاړي خامخه زموږ پرند یا زموږ په بیک باندې ولاړي. نو هغه داسې یو کار چې کوم دی هغه د روان کې سټیپ واغستلو د دغه نه د دې چلو شو چې تقریبا 1500 کسان دا غسر په ټویټر کې خوښه مرګري شو په دغه ټیم کې شامل شول او 6000 کسان تقریبا د اوسه پوریا کې شي دینم زیات شي وي په اوسه پور کې تو يم 6000 کسان دا غسر په واتس اپ کې چې کوم دی هغه پوره شول د ټایګرز د پی ټ آی چې هغه په هر وخت کې په هر سخت کې به د پاکستان د حساب سره ولاړي. نو دغه شي کوم دی هغه شروع کړ دغه په وجه هغه خلک عمران خان شي کوم ملاقات کوي په هغه کې وته ویل چې دا د پټای نه خلاف یو بل ځان خپل یو سوشل میډیا کمپاین شروع کړو دا د روکتام کول پکار دي. نو هغه پورن چې کوم دی عمران خان وویل چې شیر افضل مروت ته وویل چې نه چې کم ستا کم د پارټۍ کم اکټیویټیز څه هم تکي د ستر په د پارټۍ څومره پلیټ فارم دي څومره ټیم دی پی ټی افیشل دي مختلف د پارټۍ پیجز دي چینلز دي هغه ته یوز کولای شي خو ته ځان له ټیم نشي جوړولی. نو دا چې کوم دی هغه عمران خان منی کو د هغه نه پس چې کوم دی د شیر افضل مروت عمران خان سره ملاقات ملي شي وس شیر افضل مروت وای چې کله زما د هغه پورې به ځنه دغه کومه د خپل سټرګل بنو وترم چې تر څو پورې چې زه د عمران خان سره ملاو شوی نه یم او ما دغه د خپلې په خپل نه یوریدلی زه به دغه سره کینم په دې باندې وسلام کوم نه دي چې کوم پیدا دي هغه باندې به زغه سره باس کوم زما چې کوم مخالفین یغو په دې نقصانات ویلي دي خو دې هیڅ نقصانات نشته رې کزه یو ټیم هم جوړم نو هغه زری پارټي د پاره جوړم. نو دې په وجه هغه ویل چې کله د عمران خان سره ملاقات وکم دغه پس په زده ته کوم چې آیا زه د خپل ټیم چې کوم ماو شروع کړی دا کم کار چې ما شروع کړی دا زه ودروم یا نه ودروم. نو شیر عبد المجید کوم دې په دې ټیم کې ونه تو هغه ډټ کرکړه هوګیا او هغه ویل چې زه د سیز نو دروم دا به کوم دی روان کوم پوکل پرسن مسله دا به زه د عمران خان سره ډیسکس کوم چې آیا ولی په سوجا زه دا
فوکل پرسن چې کوم دی هغه ختم کړم. نو دا دوه مسلې چې رب زلمه ورته په پرونی ورځ کې ډیر زیاته خراب او دغه ورځو او دا دوه نوی خبرونه چې کوم دی هغه لپاره راغله. باقي دا هغه دغه ټیم چې کوم دی په 6 اپریل باندې یو جلسه هم کوله چې هغه وي دغه ټیم به زلانچ کوم دغه ټیم به زار ټول پاکستان ته خیمه. دا د شیر عبد المر سره خبرې او تازه خبرو ما ته استورل کېده. ما یو دوه مین شو شیر عبد المر ته راغلی. دویم کوم وګور ته څنګه موي چې عمران خان چې کوم دی محمود جگزی خپل لیډر ومن اور څنګه کوم غ مخ کې دغه کې وګورو لاول خو په دې باندې باسو کو بیا به دغه تر تر شو چې عمران خان یو ګرینډ الاینس هغه ویل چې دا موږ جوړو ګرینډ الاینس ته وي مطلب څنګه چې کوم وګورو د عمران خان چې کله په اقتدار کې راغلی نو سمرا اپوزیشن پارټي دی جماعت جمعیت علماء اسلام دی پیپل پارټي دا نون لیگ دی ام کیو ام مختلف کم جماعتونو دی سیاسي هغه ویل چې موږ پی ڈی ایم جوړو. نو پی ڈی ایم مقصد دا چې سمرا پارټي دی کاغه په منځ کې اختلاف ویني کوم وګورو د نون لیگ او د پیپل پارټي او د جمعیت علماء کې سمرا اختلافات دي. دا غي باوجود هغه ویل چې موږ رایوځي کیږو یو اتحاد کوو دا غي پوجا مقصد دا غي دا چې عمران خان حکومت راګزار کو دا حکومت چې کوم دی سلیکټډ دی دا ختمول غواړي. دغه شان وسې کندې عمران خان وای چې زموږ سره دانلی شوی دا جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمن چې هغه وای زموږ سره دانلی شوی دا هغه چې کوم دی د صدرتي انتخابات کې هغه حصہ وانغستا د پاکستان چې کوم پرم منیسټر منتخب کیدو وزیر اعظم چې کوم اوټونو هغه کې چې کوم دی هغه حصہ وانغستله مختلف داسې اوټونو شپای کې هغه حصہ وانغستله. نو هغه ویل چې زموږ سره دانلی شوی دا دغه شان بایکاټ مکمل کو. بلوچستان نېشنل پارټي چې کوم د اختر منګل صاحب هغه ویل زموږ سره دانلی شوی دا جماعت اسلامی کلم کلا و چی چیف الیکشن کمیشن دی مصطفی شی او دا زم سره داندلی شوی دا مختلف سمره په پوزیشن کې دی وخت کې پټه نه سره ټول وزم سره داندلی شوی دا او بالکل کتا سو ګوري نو یقینا ډیر زیاته دی پر کې دغه ریګینګ چې کوم دی الیکشن کې شوی دی. نو د دغه په جواز عمران خان و چې کوم مونږ یو ګرانډ الاین سازو او مونږ بخپل احتجاجي جلسې او احتجاج چې کوم دی هغه مونږ شروع کو د کوټه مباقې د مونږ لولنی جلسې چې هغه مونږ د غزګین انتقاد د شروعات کوو مخکې به زو تر هغه پورې به مونږ نه کینو تر څو پورې چې مونږ د اوسنۍ کم حکومت ته دمګه ختم کړی نه دمګه لري کړی نه یا د کم د 45 او 47 کم ایشوز ده دغه مونږ سال کړی نه یا کم مخصوص نشستی چې هغه ته ملو شوی نه دغه پورې به مونږ د ګرین الاینس په زمګه او مونږ به دا جلسې او جلوسونه مونږ کوو احتجاجونه مونږ کوو په ملک په هر ځای کې په هر ګوټ کې په ارزه کې بچګم نه پاکستان کې مونږ دا جلسې جلوسونه کو تر هغه پورې چې مونږه سوبر د حکومت د شبا شریف ختم کړی نه یا مونږ ته خپل حق چې ګم دی هغه نه میلاو شوی. اوس که مونږ وګورو دلته ک محمود چکزی صاحب وګورو عمران خان دا چې ګم دی عمران خان مونږ وو یو سیاسي دشمنانو مولانا فضل الرحمن مختار منګل صاحب چې کوم په اتحاد کې و دغه سره خو عمران خان بوله لیفټم نه ورکو هغه عمران خان نن وای چې زما سره دوی مرګري شي. فضل الرحمن چې د مختلفو نازیبانو مون سره چې کوم دی عمران خان یادو هغه وای چې زمونږ سره دیوس فضل الرحمن دی زمونږ سره مرګري شي زمونږ سره پر لیډرشپ کې شي او زمونږ سره ګرین الاینس کې زمونږ سره شریک شي او دغه شان محمود چکزی چې باقاعده عمران خان دغه هغه پیخی غونته کې په پښتو کې زوم چې کولې به چې په سر بیا هغه صادر راوچو دا هغه یو قسم له پیخی کولې. نو هغه شان عمران خان اوس دغه خلک هغه عمران خان وای چې کوم د ما سیاسي دشمنان دي د زما سره سره شي زما سره په پرنټ پیج باندې ودرېږي او د حکومت تیم غره گزار کو. نو دغه کوم ګوګل عمران خان خپل لیډران چې کوم دی عمر عمران خان چې کوم دی په ریټم کې یو بیک بنچر جوړېدل غواړي یعنی چې څومره هم واقعیات مخله راځي که څنګه ګوګورو د نو مای واقعیات مختلف واقعیات مخله راغل او په هغه کې د پی ټی ای لیډرشپ ډیر زیات چې کوم دی متاثر شو مختلف ایشوز هغه ته راغله مختلف هغه باندې چې کوم دی دباو راغله. نو دغه شان هغه چې عمران خان وای چې زری اوس په بیک باندې او زمانه د مخ کې هم دا کسانی د اپوزیشن چې دا کم کسان دي کم د مختلفو پارټو د جماعت اسلامي باقاعده چې سره جوړ شي هغه ته دغه ویلې چې تاسو راشي او زمما سره یو ځای شي او د ګرین الاینس کې زموږ سره شریک شي او دا کوم حکومت ته موږ راګوزار کړو. عمران خان چې کوم دی هغه چې په بیک ما یو سیاسي پته چې کوم دی هغه راګوزار کړی د جیل نه نو هغه چې په بیک يم او څومره هم د کسان دي د زمانه مخ کې او چې څومره معاملات سره راځي دباو راځي څومره لاټی چارو سکیږي هغه په دوی کېږي وزه چې مطلب کوم ګورو په دې کې زیاته فائدہ کوم ګورو هغه عمران خان ته ځکه چې په دې وخت کې کوم ګورو د ټول نسیوا سټون چې کوم دی عمران خان سره دینو که پرس کړه حکومت گزارم شي او بل حکومت څنګه شابه شریف د 15 میاشت را پر راغلی یا د دوه کال لپاره نو دغه شان عمران خان که واپس د حکومت را گزار شي او عمران خان واپس را حکومت راځي نو هغه به عمران خان ځکه چې هغه سره د ټیم کې نمبر زیات سیوا دي نو پیدا به هغه ته کېږي خو ګورو دا چې آیا سراج الحق مولانا فضل الرحمن محمود چکزی یا اختر منګل یا مختلف نور پارټي دي هغه د دوی سره په دې ګرین الاینس کې شریکي دي یا نه شریکي دي دا چې کوم دی هغه مخته تیلا هغه به ګورو
کچر دا تیشو نو زره د دې ځګنه ګارانټي در کوم چې دا به ډیر یو مضبوط او یو اکټیو ګرین الاینس پی چې دا به د حکومت خلاف مختلف جلسی او جلوسونه بکای او کیدی شي چې دا کامیاب هم شي. خو کچر دوی د عمران خان سره اتحاد په دې ټیم کې وکړو او راغلل، نو دغه یو دوه خبرونه تاسو مخته کړل. ان شاء الله په بل ویډیو کې ملاقات کیږي.